په دې اړه لکه څنګه چې موږ مخکیم غوښتنه کړې و د دوی څخه په مجلم مجالسو کې غونډو کې چې کله زموږ هیئتونه هلته تللي دي یا د دوی څوک دلته راغلي دي ازبکستان دی که خصوصا د هغوی سره په دې ارتباط خبره سوې ده بار بار سوې ده خو دوی مشکل دا وایي چې امریکایان موږ ته اجازه نه راکوي تر څو دا تیارې موږ بیرته افغانستان ته رانقل کړو نو ستونزه دا ده په دې اړه بیا د امریکایانو سره هم خبره کړې ده او هغوی ته مو هم دا ویلي دي چې دا خو د ملت شتمني ده د افغانستان حق دی د هیچا یو شخصي شی نه دی نو باید دا بیرته افغانستان ته وسپارل شي په هر صورت موږ تر دې غوښتنه هیڅ نه تیر هیڅ وخت نه تیریږو او تر څو پورې چې مو بیرته هغه هلیکوپتر او تیارې چې د هیواد څخه ایستل سوي دي هیواد ته راوړي نه وي راوستلي نه وي تر هغو به قرار نه کښینو ډېره مننه صاحب دین سمیم د سوله غږ شبکې خبریال زما پوښتنه د یو خبره واضح نه شوه چې د اردو تشکیل څو ته رسېدلی څومره دي تر اوسه او په دې کې په ځانګړي ډول سرحدي ځواکونه څومره دي او دویمه پوښتنه دا ده چې د حربي پانتون په اړه که وضاحت ورکړي چې حربي پانتون اوس فعال ده که نه ځکه د اردو اساس د حربي پانتونه تشکیلېږي او که فعال وي څومره کسان په زده کړو بوخت دي مهرباني جناب وزیر د اردو تشکیل خو تقریبا د یو لک څلوېښت پنځه څلوېښت تر یو نیم لک پورې په داسې اندازه کې دی دا چې اوس هم زموږ کار روان دی په دې اړه په وایلو کې کېدلی شي ځینې داسې کسان چې هغه د دې وړ نه وي چې په دې پاکه اردو کې واوسېږي د هغوی ایستل او د نورو کسانو شاملول دا پروسه څه جنجالي ده خو البته د اردو تعداد په مجموع کې د یو نیم لک په شاوخوا کې دی نو امید لرو چې په نږدې راتلونکي کې موږ اردو نوره هم محکمه او مستحکمه کړو اوس هم لله الحمد ډېری کسان روزل سوي او په خدمت باندې بوختي دا چې په سرحدونو کې څونه ځواکونه دي تر اوسه پورې دلته دا معلومات ما د ځانه سره نه و راخیست چې دقیق شمیر درته وښیم خو تقریبا اته سرحدي لیواګانې موږ لرو د هرې سرحدي لیوا په چوکاټ کې درې زره شاوخوا مجاهدین په هر سرحدي لیوا کې وجود لري او په خدمت بوخت دي حربي ښوونځي فعاله ده چون فعالیت یې لږ وخت کېږي چې شروع کړی دی څه کسان مخکې چې زده کړې نیمګړې پاتې وې هغوی فارغ سوي دي د نورو کسانو جذب انشاءالله روان دی پوهنتون هم فعال دی ډېره مننه فرانس پریس خبري آژانس اول قطار کې ډېره مننه وزیر صاحب وزیر صاحب تاسې په خپلو خبرو کې د افغانستان اردو اسلامي اردو یاده کړله چون د اسلامي هیوادونو جغرافیه فراخه ده تقریبا 50 هیوادونه خواوشا اسلامي هیوادونه دي آیا د افغانستان فعلي اردو د فرا منطقوي او منطقوي اهداف هم لري او یا هم موخې هم لري چې هلته کوم ستونزه وي هغه نه هم د دفاع کې که یوازې ملي اهداف لري او د ظواهري څېړنې تر کوم ځای پورې ورسېدي او اوس چې کوم ډرون په وطن باندې تابېږي دغه د چا دي او ډیپلوماټیکې هڅې شوي دي خو نتیجه یې نه ده ورکړی داسې ستاسو په دې مورد دریڅ شی ده مننه مهربان جناب زموږ اردو اسلامي او ملي اردو ده او یوازې د افغانستان د قلمرو د ساتنې د سرحداتو د ساتنې د افغانستان د امنیت د ساتنې او د افغانستان د خلکو د ساتنې مسؤلیت لري او د تجمنتیا لري او په هر قیمت په د افغانستان څخه دفاع کوي نورې مخې نه لري او د ظواهری په اړه چې کومه پیښه سوې ده یو ادعا ده د امریکایانو د خوا چې پلټنې روانې دي
نو نور تفصیلی معلومات روز پوری مشتهم نست ترسو چی پلتنی بشپری سیوی نوی کم موضوعات چی بیا باید در رسنیو سر شریک سی اگه با انشالله پا آقا وقت شریکی جی او کمی درون تیاری چی اوس دا افغانستان پر پزا باندی گرزی دا اوس هم دا امریکایانو ښکارا تجاوز دی پر افغانستان باندې د افغانستان پر فضا باندې او موږ ډیره هڅه کړې ده د دې په مجالسو کې زموږ د خارجه وزارت او یا د نورو ډیپلوماټیکو لارو موږ کوشش کړې دي چې دوی ته دا خبره ورسوو او اعتراض وړاندې کړو چون مجاهد صاحب هم ذبیح الله مجاهد صاحب په دې اړه خپل غږ پورته کړی دی خو بیا هم په ډیره سپینسترګۍ سره دوی دا کار تر سره کوي چې موږ یې غندو او دا یو ناروا عمل بولو او بیا غوښتنه کوو چې امریکایان باید د دې کار څخه لاس واخلي. ډیره مننه. آریا کانکاش اول قطر کې. بسیار زیاد تشکر. مبین موحد هستم. آریا کانکاش. اما تو چه یادآوری کردین جناب وزیر صاحب، ما سوال ما در بخش حفظ حریم هوایی فضای افغانستان بود. شما شاید هستین که چند روز قبل ایالات متحده آمریکا در چند کیلومتری ارک حملات انجام میده که عملا باعث نگرانی مردم شده و هم حاکمیت ملی را سوال میبره. چی کارهایی یا چی طرحی روی دست دارین تا از این حملات در آینده جلوگیری شود؟ تشکر. تشکر. مهربانی جناب. جواب داد قبلا این هم موضوع را چی کرد دیگه وزیر صاحب سیده پختنی تمخ که زواب بویلی مننه سوال دیگر شو طولو نیوز بسم الله الرحمن الرحیم از عمران دانشم لطولو نیوز نه فکر کوم نن وخت زیات ده خدای دې وکړي چې پښتون ته ځوابونه ورکړل چې په تفصیل سره یو پښتنه باید وکړي لومړی پښتنه مې پاکستان ته د نظامی تجهیزاتو د انتقال په اړه ده په لومړی کې د اگانې کې لري بیا په ورستیو کې ان په پاکستان کې ویډیوګانې انزورونه هم لاغزه خبر شول چې د افغان پوز وسایل نظامی وسایل هلته په پاکستان کې لیدل کیږي تاسو پاکستان ته قاچاق او انتقال تاییدوي او کنه او کته انتقال شوی په کوم اندازه وسایل انتقال شوی دویمه پښتنه سمو د وړاندې تاسو قطر ته سفر وکړ او یادونه مو وکړه چې په نږدې راتلونکي کې په قطر سره په نظامی برخه کې د همکارۍ تړون لاسلیک کوي هغه برخه کوم ته ورسید او درې مو پښتنه د پوز په اړه تقریبا د سلور در سلور سو په نفرو کې عمران دانش سره مننه مګر دا پښتنه دې مونږه خو لتونه راته وایي چې کوم ولتونه باندې دا کوي هغه دوه پښتنه ته ځواب ویل کیږي چې ټول ته خبر رسیږي مهرباني جناب وزیر پاکستان ته یا نورو هیوادونو ته د پوځي وسایلو او وسایتو انتقال کېدلی سي په اولنیو هغو شرایطو کې چې نه موږ منظم وو او نه تیره اداره پاته وه دلته په دغسې یو غیر منظم او یو داسې یو حیرانوونکی حالت چې موږ ورسره مخامخ شو چې نه موږ دا فکر کاوه او نه تیرې ادارې او امریکایانو دا فکر کاوه په دغسې یو بې کنټرول حالت کې کېدلی سي بعضو خائنانو دا کار کړی وي ملي خائنانو دا کار کړی چې په هیڅ صورت د توجیه وړ نه دی او وروسته چې کله موږ خپل حکومت او یا ملي دفاع وزارت یا نور وزارتونو د خپلو وزارتونو چارې په لاس کې اخیستې دي کارونه کنټرول سوي دي بیا هیڅ څوک ثبوت نشي پېښولای چې کوم شی دي پاکستان یا کوم بل هیواد ته تللی وي یا نقل سوی وي بل پوښتنه چې شوه قطر ته موږ په سفر کې یو تړون خو نه صورت ویلای تفاهم نامه غونډې یو شی د دوی د خوا پیشنهاد وو چې دا هم د اردو پروزنه کې چې ابتدا به د دې څخه وي موږ په هغه باندې بحث روان کړی دی دلته په ملي دفاع وزارت کې یو هیئت ما تعین کړی دی ورته هغوی به په دې اړه زموږ د ملي ګټو په رڼا کې موږ ته مشوره راکوي وروسته به موږ په دې اړه د مشرتابه سره جریان شریکوو
د مشرتابه د خوا چې کله اجازه وسی بیا به دا چاره تر سره کیږي. مننه عبدالمتین افغان ملیم بختر اژانس خبریال. جناب وزیر صاحب، ما پوښتنه دا و چې کومې بی پیلوټ الوتکې چې د افغانستان په هوایي حریم باندې ګرځي اوس هم غږ اورېدل کیږي؟ او بالکل دی، هغوی زما پوښتنه بله ده، کوم دریم هیواد چې د همدې چورلکو کوربتوب کوي، آیا هغه هیواد مشخص ده که نه؟ یعنی کوم د بی پیلوټ الوتکې چې له کوم هیواد نه اوس ناسته ولاړه پکې کوي، ستاسو خبره هماغه هیواد ته څه ده؟ ځکه دا خو د هماغه دریم هیواد په غیر مستقیم ډول باندې افغانستان په هوایي حریم باندې تیری دی. مننه ستاسو پوښتنه وخت مهرباني جناب. په دې اړه موږ ته دقیق او کره معلومات ځکه نشته چې زموږ رادار سیستم مکمل امریکایانو د خپل وتلو په حالت کې خراب کړی او د منځ څخه وړی دی. بیا هم چې زموږ کوم معلومات دوی د پاکستان د لارې و افغانستان ته داخلیږي او د پاکستان د فضایي حریم څخه استفاده کوي، چې موږ د پاکستان څخه غوښتنه کوو چې خپل فضا زموږ په مقابل کې یا زموږ په خلاف استعمال نکړي.